پور د په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو پور د په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو ختم رسالت مې بنا بیا اخر زمان شو پور د په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو پور د په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو کلا چې پیدا شلو په کور د عبد الله کې کلا چې پیدا شلو په کور د عبد الله کې لاړ ل تیار شلا رڼا ټوله دنیا کې لاړ ل تیار شلا رڼا ټوله دنیا کې لاړ ل تیار شلا رڼا ټوله دنیا کې نو کور د امینی به بدر کلی ګل ستان شو پور د په دنیا کې مې محبوب د پزوهان شو پور د په دنیا کې مې محبوب د پزوهان شو ختم رسالت مې پای نبی اخر زمان شو پور د په دنیا کې مې محبوب د پزوهان شو پور د په دنیا کې مې محبوب د پزوهان شو پور د کلو مولا پېښلو ختم رسالتا پور تکلو مولا پیشلو ختم رسالتا ورکلو زل جلال ورتل قبد نبوتا ورکلو زل جلال ورتل قبد نبوتا ورکلو زل جلال ورتل قبد نبوتا نبرا کائنات کی اچتی دا غشان شو ورتا پا دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو پور ته په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو ختم رسالت مې پای نبی اخر زمان شو پور ته په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو پور ته په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو شو مې مدني محبوب لولا کې مخاطب شو مې مدني محبوب لولا کې مخاطب دا و په نبيانو کې یو داسې دوست درابا دا و په نبيانو کې یو داسې دوست درابا دا و په نبيانو کې یو داسې دوست درابا هر چا تخکارم نبوت کې پ جہان شو پور تا پا دنیا کے میں محبوب دا پا سبحان شو پور تا پا دنیا کے میں محبوب دا پا سبحان شو ختم رسالت میں پا نبی آخر زمان شو پور تا پا دنیا کے میں محبوب دا پا سبحان شو پور تا پا دنیا کے میں محبوب دا پا سبحان شو شو خیر العرب عجم هم خیر البشر شلو شو خیر العرب عجم هم خیر البشر شلو زار شمت محبوب نظر یو دا فلک نور شلو زار شمت محبوب نظر یو دا فلک نور شلو زار شمت محبوب نظر یو دا فلک نور شلو شو اے حقیقت تو رای زبور انجل قرآن شو پورت پا دنیا دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو پور ته په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو ختم رسالت مې پا نبی اخر زمان شو پور ته په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو پور ته په دنیا کې مې محبوب د پاک سبحان شو اے رب یا سرج ستاد کلی دوست غلاما رب یا سردستا دخل دوست غلاما لکی پی مداستا پا محبوب درو سلاما لکی پی
پری مداستا پا محبوب درو سلام لکی پی مداستا پا محبوب درو سلام راغلو چی دنیا تا پی خوش آز مکا سمان شو پورت پا دنیا کے پا محبوب دا پاک سبحان شو پورت پا دنیا کے می محبوب دا پاک سبحان شو ختم رسالت می پا نبی آخر زمان شو پورت پا دنیا کے می محبوب دا پاک سبحان شو پورت پا دنیا کے می محبوب دا پاک سبحان شو پورت پا دنیا کے می محبوب دا پاک سبحان